السلام علیکم نگرانو خوګو مینوالو د وطن نورکو مسافرو خاص کر کتون کوریدونکو مازیګر ازانه ټیم دی او په خبر تطلم مال چې دا ویډیو د مازیګری ولو کم نو کوم ویډیو چې جوړه کما آغا ډایرک یوټیوب ته خېږي یوټیوب دا سره پټه کې چې دا کوټه کې چې کوم سره لیکل دي دا مې د یوټیوب چینل دی بیا روستا ورځ دوه پس آغا پیج ته ځي یا ایډی ته ځي چې تاسو کومه ګورئ دا تازه ویډیو یوټیوب کې ګورئ او لایک ضرور ورکوئ ځکه چې ستاسو په لایکس خرچه نه راځي زموږ کې حوصله افزایي وشي دا ویډیو که ستاسو خوښیږي نو دا په اسانۍ باندې تاسو ته درځي کوم سړی په کار وي او ماښام نت کولاوئ نو په میسج کې به کړنګ کوي ورځي به نت ته چې کینی بس چټ پټ به ورځي مینهوالو بله خبره ته دا کومه چې وزیر فقیر رجی صاحب الله پاک دې دل بهتر جنتونه ورکړي د مدینې خادم دی آغا خیراتونه هم کوي دلته او ویډیو به تاسو وینئ د بارانه په باره کې یا کوم وخت کې چې خیرات وکړه هغه وخت کې بارانونه هم تاسو ولیدو خو زموږ نیتونو کې به پرخي الله پاک موږ لا باران را باندې ونه کړو داسې چې فصل هم دغه شي موسم ریز ده نو هغه کجوري را لیږلي دي اجوه کجوري او دا یې ویلي دي چې نیمه نیمه کیلو دي په درې نیم سو روپۍ ورکړئ یعنې کیلو په اووه سوه او اجوه د کجورو د هډوکو پوډر دي چې هغه ډېرو بیمارو کې هم کار کوي به تاسو ته پته وي هغه پوډرو ډبې هم را لیږلي دي په درې سوه روپۍ هغه وایي چې زه د خپل قوم نه ګټه نه کوم او چې څه باندې مدینه کې دي او کومه د کارګو لګېدلې پاکه نه کوي په هغه ریټ یې خرڅ کوي وس مې نه کېږي چې هسې خلکو له ورکړم او چې کومه خرچه مې پې شوې هغه خرچه ترې واله زمیر څه پرتې دي هغه ویډیو هم تاسو هغه کجوري تاسو ته ښودل غواړم خو مال چې راشه دا د مې منډۍ یا ویډیو مو ته وکړه نو ورځم چې هغه کجوري چې کومې وزیر حجي صاحب د مدینې منورې نه را لیږلې دي او درې نیم سوه روپۍ نیمه کیلو ډبې کې دي اجوه اتلس سوه روپۍ قیمت د کیلو دی په پاکستان کې او د یو کیلو په اووه سوه روپۍ د کارګو پورې پې لګېدلې دي دلته هماغه اووه سوه باندې وایي میاشت د رمضان کې ورکړه اوس هم اوسه دي خلکو لې ورکوي راځئ چې هغه درته وښیم مینهوالو روان یمه بازار کې دا دکان ته چې هغه کجوري تاسو ته زه وښیم السلام علیکم خیر او زمیره رو کئ تلک بار رو جو ادوان د بی ځان سره والو وزیر جی کمرا لی گلی الله اس کی ونی شخالی دا زمیره غ وزیر جی سب چ کم قجوری را لی گلی کم دبې دې ته خو ها دا دبې دې دا اجوا قجوری دی او دې کې نیمه کیلو ده دې کې نیمه کیلو ده او دا دای پوډر دي دا د اجوا د کجورو د اډوکو پوډر دي چې کوم محمد صلی الله علیه وسلم د وای کړي دي او هغه د باغ نه دي ها دا هغه پوډر دي کولاوي کې خو نه چې کولاو شابه دا هغه پوډر دي Thank you.
دا دا دبې پسو ولې پسو ورکوا دا درېسه وا او دا دا دبې دای پسو ولې درې نیم شوا نیمه کیلو کې دی امینوالو او کتونکو او غستونکو دروجې د پاره دا تخفه وزیر را لېګلې دا وزیر جی صاحب د مدینې منورینا او دې زمير شپرتی دی په درې نیم سو روپۍ باندې نیمه کیلو اج وا کجوري دی تاسو بای کوي او اتل سو باندې په خور کې ملاويږي او دا کم پودر چې دی دام تقریبا چې نه سو دی کپاته سو ملاويږي او لاوم پاکستان کې نشته نو مهرباني وکړي د ضرورت والا چې چا ضرورت یې نو راشي د زمير نه دا حاصل کوي او وزیر جی صاحب صرف د دې لپاره را لېګلې دي چې هغه کې څه ګټه نشته خو صرف د خپل قوم لپاره را لېګلې او خپلې غریبي ده چې آسي ورکړي مخ را لېګلې وي هغه آسي ورکړي خدای ویل چې مدینه منوره کې ارزانې وي او په کارګو پورې نه دا روپۍ په لګېدلې دي په کیلو باندې 700 نو په درې نیم سو روپۍ نیمه کیلو دي دا زمير شپرتی دي که تاسو یلی دا د وزیر جی صاحب د مدینه منورې نه تخپه را لېګلې ده ستاسو دپاره په 1300 نه په 200 او که په بارې ګوري په 1300 دي زمیره پروس کالي به په 1300 2000 راوړي پېښور نه او دا اوس چې کومه دي نو دا په 350 روپۍ دغه د مدینې منورې نه ډایرک راغلي. وعلیکم السلام په وزیر جی باندې سلام. بس دغه مینوالو دا دکان دی دا مې منډۍ ده دا د وزیر جی صاحب تخفه راغلې ده چې تاسو ولیدله د مدینې منورې نه ګټه مټه پکې نه کوي بلکې دا 1300 نه په 200 روپۍ باندې د خرڅۍ په 1300 باندې پېښور کې دي او هغه کجوري سپام نه دي دا ډېرې سپا دي او خاص د مدینې منورې نه راغلي دي چې کومه اج وه کجوري صفت به تاسو ته معلومي مننه زه پېښور ته روانم انشاءالله چې دا خېجوم او لایک ضرور ورکوئ کمنټ هم وکړئ او شیر هم کوي چې ټول یې واوري یا چې کوم دی چا د روجې له ښایسته میاشت ده چې وزیر جی صاحب هم ثواب وشي او ستاسو هم وشي چې د کجوري ته پر ځان ریټ میلاو شي او ښې کجوري دي. زه السلام علیکم.